دا ویډیو کې موږ تاسو ته وښیو چې څنګه تاسو کولی شئ خپل فیسبوک آی ڈی کې د بل چا پوسټونه بند کړئ، یعنی بل څوک په نشي کولی چې تاسو په فیسبوک آی ڈی کې پوسټونه وکړي. نو درنو ساتنې لپاره به تاسو راشئ خپل فیسبوک آی ڈی به راخلاصه کړئ. دا هغه څخه به وروسته دوستانو پر دغه درې سر به سر لیک آپشن باندې به کلیک وکړئ. کله چې په دا باندې تاسو کلیک وکړئ سیټنګ اینډ پرایویسی ته راشئ دوستانو، سیټنګ اینډ پرایویسی باندې کلیک وکړئ. دغه څخه وروسته پر سیټنګ آپشن باندې کلیک وکړئ. دې څخه به وروسته دوستانو تاسو دلته لاندې راشئ، دلته تاسو تللی شئ. همدا یو دې زه به تاسو ته وښیم پروفایل اینډ ټاګین، په دې باندې کلیک وکړئ. لومړی آپشن دلته نوشته چې هو کن پوسټ ان یور پروفایل، دا به دوستانو تاسو را خلاص کړي. دلته به تاسو لیدلی شئ دا به ستاسو لپاره فرینډ وي، یعنې ستا ملګري کولی شي ستاسو په پروفایل کوم پوسټ وکړي. دا به تاسو اونلي می کړي، دا به دغه لپاره هم بند شي دوستانو. دا به په لایټ فیسبوک کې هم درته وښیم کله چې تاسو دا لایټ فیسبوک استعمالوي، دا به داسې را خلاص کړي او داسې به وروسته دا آپشن باندې کلیک وکړي. تاسو درې سر به سر ټیک کوم آپشن چې دی دغه څخه به وروسته دوستانو دلته تاسو راشئ پر سیټنګ باندې به کلیک وکړي. دا دوستانو په دې باندې به کلیک وکړي. دغه څخه به وروسته دوستانو دلته تاسو راستی لاندې به راشئ. دلته به دا به پښتو دی زه نور سره پوهېږم، تاسو صبر وکړئ چې زه درته دا دوستانو پروفایل او ټیک کول دا به پښتو مانا ته اړول دي. او دلته لومړی نشته دي څوک تاسو په پروفایل لیکنه کولی شي، زه به دلته تا ورته کلیک کړم او دلته به ماته نوشته وي یوازې زه، یعنی ملګری کولی شي زما ملګري ما سره چې کوم فرینډ جاوه کولی شي چې ما پروفایل باندې لیکنه وکړي، هغه به موږ ایسته کړم. دا دوستانو دلته دا یوازې زه، یعنی په انګلیش په اونلي مینې وشته وي، په پښتو به یوازې زه درته نوشته وي. پر دا باندې کلیک وکړه او دغه بند شي. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي. چینل د سر سبسکرایب او څنګه کې بلایک کړئ، منیو کلیک وکړئ چې بیا تاسو ته هر ویډیو په وخت ورسیږي. په لامه سپارم.